سلام د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امیني هرکلی وایم. د لوګر د مرکز پر لومړۍ امنیتي حوزې د ډله ییز برید په پایله کې د یادې حوزې د امر په ګډون 3 پولیسان وژل شوي او 4 نورې ټپیان دي. دغه برید نن سهار وختي نږدې 15 بجې هغه مهال پیل شو چې لومړی یو ځانمرګي بریدګر د موټر بم په وسیله حوزې ته څیر مخ پر چاودونکو توکو ته چاودنه ورکړه او تر هغې وروسته 3 نور بریدګر حوزې ته ننوتل. د لوګر د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغه بریدګر هم تر یو ساعته نښتې وروسته له منځه وړل شول او د همګړۍ په ساحه کې وضعیت ارامه دی. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې حوزې ته نږدې کورونو کې هم د 2 ماشومانو په ګډون 8 کسه ټپیان شوي دي. طالبانو د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. ولسمشر غني نن سهار د یو شمېر اقتصادي پروژو د پرانستې په موخه بلخ ولایت ته ورسید. د ولسمشرۍ ماڼۍ د رسنیو دفتر د مسؤلینو په وینا ښاغلی غني به د نن ورځې په اوږدو کې د خلم د برېښنا سبسټیشن او د مارمول توزیع شبکې پرانیزي. ولسمشر به د یادو پروژو له پرانستې وروسته د بلخ، سرپل، فاریاب، جوزجان او سمنګان ولایتونو له وچکالۍ ځپلو او د یادو ولایتونو له ملکي او پوځي مسؤلینو سره هم جلا جلا کتنې ولري. 3 تنه په لغمان کې له څه باندې 300 جعلي تذکرو سره یو ځای ونیول شول. د لغمان د امنیتي مسؤلینو په وینا دغه کسان تېره ورځ د مهترلام ښار په څپرو سیمه کې له 318 جعلي تذکرو سره یو ځای نیول شوي او د همګړۍ ترې پوښتنې روانې دي. ویل کېږي دغه تذکرې له دولت شاه ولسوالیه مهترلام ښار ته لیږدول کېدل چې د افغان ځواکونو لاسته ورغلي دي. مخکینی ولسمشر حامد کرزی وایي له امریکا سره یې مخالفت په افغانستان کې د پوځي عملیاتو د څرنګوالي، بمباریو، ملکي تلفاتو او بندیخانو پر سر راولاړ شوی دی. ښاغلي کرزي تېره ورځ د کندوز د دشت ارچي ولسوالۍ له یو شمېر مخورو سره په کتنه کې همداره زیاته کړه چې بمباري او د خلکو د کور او ژوند ویجاړول په هیڅ ډول نشي کولی دوی خپلو اهدافو ته ورسوي، بلکې یوازې به د افغانانو د کرکې او د لا ډېر درد او رنځ لامل شي. د نوموړي په باور په هیواد کې له روان ناورین څخه د خلاصون لار جنګ او بمباري نه بلکې سوله او د افغانستان د ټولو خلکو نظر او ملي ارادې ته مراجعه ده څو افغانان خپل برخلیک په خپله وټاکي. ولسمشر غني د افغانستان او امریکا ترمنځ د همکاریو تړون سند تطبیق مثبت وباله او د پاتې کارونو پر ژر ترسره کېدو ټینګار وکړ. ښاغلي غني تېره ورځ دغه سند د اجرایي عالي کمیټې په ناسته کې ویل دغه سند 2 اړخیزې ژمنې لري او د هغه بشپړ تطبیق به په بېلابېلو او په ځانګړي ډول خلکو ته د خدمتونو په رسولو مثبت اغیز ولري. دغه سند پر 4 برخو لکه د ښې حکومتولۍ او فساد سره د مبارزې، سولې او بیا ادغام، امنیتي او دفاعي او اقتصاد راڅرخي. او څه باندې 650 کیلوګرامه نشه یي توکي په پروان کې د پولیسو له لوري کشف او ضبط شول. د پروان امنیه قمندان محمد محفوظ ولیزاده وایي دغه مواد چې 646 کیلوګرامه چرس او 10 کیلوګرامه تریاک دي تېره ورځ د جبل سراج او سالنګ ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې د پولیسو لاسته ورغلي دي. ویل کېږي د دغو توکو د لیږد په تړاو یو کس نیول شوی او د همګړۍ هم ترې پوښتنې روانې دي. مقدار 646 کیلوگرم چرس را و مقدار 10 کیلوگرم تریاک را در ساحه ولسوالی جبل سراج و سالنگ ولایت پروان با موفقانه دستگیر که شما اون عملا در تصویر میبینید. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل.